تفسیر یو واقعه ولیکله چې یو سړی دی یو سړی سره دوستی ده تعلق دی او دومره ګیره دوستی ده دومره ګیره چې حد په تمام دی او دواړه دوستانم دي او دواړه بزرګانم دي او اولیام دي. دا یو یارې چرته تللی و چې راغی نو دا بل مړو چې مړو چا ورته وی چې دوست یې مړ دی وی مړ شو وی چې نو ورننوته دی په کټ کې پروت دی نو د خپو ته ورته ودرېد ورته وی چې سروسی مینا بسارا میروی سروسی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے ماں میروی زما دړ سره دومره بې وفایي چې بغیر زمانه روان شوې یوازې لاړې دې درد ته ګوره دې عشق ته ګوره. زمونږ او ستاسو هم دوستان اشنایان شته دوستان خو خیر د مارخ پده دوست موز خو نشته ما ته هغه ورځ یو سړي ویلي ستا خولې نه ما په عمر کې دوست ټکی نه دی اورېدلی تا چاته دا نه دي ویلي چې دا سړی زما دوست دی نه په تقریر کې 2 لکه تقریرونه ما ستا اورېدلي نه مجلس کې مې چېرته واورېده چې دا پلانی مې دوست دی دا وایي چې دا مې اشنا دی دا دوست ټکی مې نه دی اورېدلی دا ولې ما وایي چې زه چې چاته دوست به ووایم نو هغه خو به بیا داسې چې د رحمان بابا دا شعر مې ورته بیا ووی چې که د سر خندل دشوار دی ما او تا ته دا په عشق سهل کار دی دشوار نه دی که دا سر قربانول ما او تا ته ګران دي که نه خو په مینه کې دا د سکنټونو کار سکنټونو دوست زه دې ته وایم چې سعد ابن ابي وقاص په یو جنگ کې جنګېده او پیغمبر ورته ولاړ دی او ولاړ دی او سعد ابن ابي وقاص توره په لاس کې ده په مرګ سینه اچوي سړی خو ځان بچ کوي او بل وایي که نه سعد ابن ابي وقاص پې سینه ور اچوي په توره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې جنگ کې ورمنډه کړه او سعد ابن ابي وقاص په دې املا داسې ټپ واله ورته ارمي یا ابا سعد فداک ابي و امي ابا سعد اوله زما مور او پلار دې تا نه قربان شي. پیغمبر چې چاته وایي چې زما مور او پلار دې تا نه قربان شي داسې به څوک وکړي نو زه دوست دې ته وایم. بیا سعد چې په دې جنگ کې شهید شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته راغی ورته ودرېد داسې صحابه ورته وایي چې اهتز له عرش الرحمن نن د سعد په مرګ عرش جاری. تاسو پوه شئ دوستي دا معنا دا شته نو بس اشنایان دي او واقف دی او کلی دی او وطن دی که تاسو چې واده ته لاړ شئ څه چل دی یاره مړی ژوند دی یا جنازې ته لاړ شئ مړی ژوند دی دغه کوڅه ډاکټر مونږ هم کوو تاسو هم کوئ تاسو پوه شئ بزرګ ورته ولاړ دی او ورته وایي چې سروسی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے ماں میروی دومره لوی بې وفایي دې وکړه چې بغیر زمانه روان شو. بیا ورته وایي چې اے تماشاگاه عالم روئے تو اے تماشاگاه عالم روئے تو تو چرا بہر تماشا میرے دنیا خود استا د مخ تماشا کولا نو ته چرته په بلې تماشې پسې روان شوې نو یارې ورته د جنازې نه لاس راوویستو اوس مړ او د جنازې نه لاس راایستل عزیزانو دا کرامت او کرامت بعد الموت دا حق دی چې لاس راوویستو ده وله لاس ورکولو چې لاس یې ورکولو هغه څومره اولیا چې ولاړې هغې دی ونیو او ویلې چې که لاس یې ورکوس دنم سا وځي. تاسو خیال راغی عزیزانو تعلق او رابطه هغه دې ته وایي که بیګا مې یو شعر کتو رحمان بابا وایي چې کم کلام چې زه بېتا له چا سره وکړم کم کلام چې زه بېتا له چا سره وکړم سلتوبې دي په هغې کلام زما
بې تانه چې زه چا سره خبرې وکم که نه نو په هغه خبرو دې زما سل توبې وي. تانه بغیر به زه بل چا سره خبرې څنګه کوم؟ زمونږ خبرو ته ګورم. تانه بغیر به زه بل چا ته ګورم څنګه؟ تانه بغیر به زه بل څوک اورم څنګه؟ تاسو خیال راغی؟ عزیزانو عرض مې دا و چې دوه دوستان دي او دواړه صحابه دي. صحابي هغې ته وایي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د هغه سترګې لګېدلي. اوس دا کوم قسم سترګې دي نو توبه دي. یو سره خپلو کې په څه خبره خفه شو، قسم یې وخوړ چې والله لا اکلمه معک حینا، والله که زه تا سره یو حین خبرې وکړم، حین چې دوه درې ورځې تېرې شو سړی پښیمانه شو، دا خو ما دوست دی، ته سره به زه څنګه خبرې نه غرق شو، لیونی شو. راغی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. صاحب دوست مې دی دا او قسم مې خوړلی چې یو حین به در سره خبرې نه کوم، څو تباه کېږم مرم. ابوبکر صدیق صاحب فتوا ورکړه چې 40 کاله به ور سره خبرې نه کوي. د حین معنا ده 40 کاله. وی واور او زه د یار په دیدن ځکه شتابي کړم چې د عمر بقا نه وینم تر کاله. هلکه وبه ګورې که نه تلوار ځکه کوم چې کال پس وعده یې را کړې ده نو کاله پورې به ژوندی څوکي کاله پورې به زه ژوندی یم. تسلي ونه شوه. راغی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه، السلام علیک وعلیکم شوی صاحب یو مسئلې تپوس دوست مې دی او قسم مې ته خوړلی چې لا اکلم معک حینا، یو حین به در سره خبرې نه کوم. حین حضرت عثمان ورته وفرمایل چې تر مرګه به ور سره خبرې نه کوي. د دې حین دا معنا ده چې تر مرګه به نه کوي. نور په ټوپونو شو. حضرت عثمان هم په ځای پرېښو، ابوبکر هم پرېښو، حضرت عمر ته جاړي او جاړي چې صاحب تباش هلک تو هلاک شم. څه چل دی؟ وی دا چل دوست نه مې قسم خوړلی چې یو حین به در سره خبرې نه کوم، څه وکړم؟ حضرت عمر وی جاړه ما زه تر ماښامه ور سره مه کوه، بیا کوه. زه خوشحال شو ډېر. لکه خیال وکړو چې تر ماښام هم ټایم ډېر دی، پیغمبر نه تپوس وکړه که د هغې نه هم لږه مخکې شي. راغی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس لګېدلی دی. اوس دا خوند او مزه اهل حال خلق پوهېږي چې د پیغمبر د مجلس به څومره خوند او څومره مزه به وه. اوس شیخ سادي تېر شوی دی، هغه وایي چې مجلسونه خو ډېري لکه زمونږ دې زمانه کې وګوره، زه دکان کې ناست یم مجلسي، تاسو حجره کې ناست یې، څوک بیٹک کې ناست دي، څوک کابلۍ کې ګرځي، څوک د شپې څه چې کوي هغه. شیخ سادي وایي چې یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر است 100 سال طاعت بیریا. یو گھنٹہ د اهل دل په مجلس کې کېناست. اهل دل پیژنئ؟ اهل دل تاسو زما د تقریر ته پلمانه څه چسپو مسپو ته راځئ په خبره نه پوهېږئ، هسې خوند لرئ. نو ما دا خبره چې واورئ تاسو لږ داسې ورپسې وګرځئ چې دا اهل دل چا ته وایي، اهل دل څه معنا. یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر است 100 سال طاعت بیریا. د نیکانو په مجلس کې یو غنټه کې ناستل د 100 کالو بیریا عبادت نه زیات ثواب دی. یو غنټه د نیکانو په مجلس دی. خو ګورئ مکې نه چې هجرت کېدو مدینه منورې ته د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په غار ثور کې 3 شپې کړې وې. غار ثور کې څه کال یو حاجي تللی د هغه ځای کاڼی ما ته راوړی دی چې په کوم ځای د ابوبکر پتون پروت و د پیغمبر سر پې پروت. ابوبکر ورسره و په غار ثور کې، هغه داسې پتون ایښی و، دلته پیغمبر پې سر ایښی و، آرام یې کول. په مدینه کې حضرت عمر وی ابوبکر ته چې ابوبکره
ما چې څومره عمر د پیغمبر د دین او د خدای د دین خدمت کړی دی او پیغمبر د پاره مې سر په داو لګولی دی و ابو بکر زما دا ټولې نیکۍ ته والا خو غار ثور کې چې ستا په پتون د پیغمبر سر پروتو یوه ګنټه ماله راکړه یوه ګنټه ابو بکر ورته ویلی چې ای عمره د غار ثور د پیغمبر سر زما په پتون ګنټه خو څه کوي چې یو منټ به د خدای په ټوله خدایي ورنه کړم یو منټ اهل دلو سره روټۍ نه چای نه وریجې نه پولاو نه غوښه نه هېڅ نه یو ځان له خوند دي او ځان له مزه وي خدای دې تاسو مونږ ټولو ته نصیب کړي عزیزانو د پیغمبر مجلس لګېدلی دی او دا سړی راغی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار اقدس کې درخواست کوي صاحب یو مسئلې تپوس څه مسله ما دوست دی هغه نه مې قسم خوړلی چې یو خین به در سره خبرې نه کوم څه ابو بکر ته ورغم هغه دا ویلې عثمان ته ورغم هغه دا ویلې عمر ته ورغم هغه راته دا ویلې ستا لره پیغمبر ته خوند ورکو ورشه ابو بکر او عمر عثمان ته آواز کا پوښتنه ته وکړو چې دلیل وښایئ تاسو په څه دلیل داسې تی ورکړي دي درې واړه راغله چې راغله ابو بکر ته وایي چې تا چې ده ته ویلې چې 40 کاله ورسره خبرې مه کوه نو تا سره څه دلیل دی هغه وایي ما سره دلیل دی د خدای قرآن ووایه وی الله په قرآن کې وایي چې هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا سورة دهر د سر آیات ته هل اتا علی الانسان حین من الدهر په انسان باندې یو حین د زمانه راغلی لم یکن شیئا مذکورا چې هغه وخت کې هیڅ هم نو دی آیات نه مراد د آدم علیه السلام خنبیر دی چې هغه 40 کاله پروتو نو دی حین کې هغه 40 کالو ته اشاره ده نو ما وی چې د حین نه 40 کاله مراد دي ځکه مې دته وی چې 40 کاله ورته خبرې مکو پیغمبر ورته وی ٹھیک تم ټیک حضرت عثمان ته وی چې تاسو سره څه دلیل چې ته ورته چې تر مرګ ور سره خبرې مکو هغه وی چې ما سره دلیل هم د خدای قرآن وای ورته ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین آدم علیہ السلام چې د جنت نه بهر شو نو الله ورته وی چې تا د پاره پزمکه کې زید قرار او د نفع غستو ده تر کما الی حین تر مرګ پورې دلته د حین نه تر مرګ پورې وخت مراد ده نو ما دی حین ته وکړه ځکه مې ورته وی چې تر مرګ ور سره خبرې مکوه سردار کونین ورته فرمایي چې تم ټیک وې حضرت عمر ته وی چې تاسو سره څه دلیل چې ته ورته چې تر مازیګره خبرې مکوه په لنډو کې راته شو بیا کوه ته هغه وی ما سره دلیل هم د خدای قرآن دی ما سره دلیل ورته وی چې فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون پاکی دا الله لرا په وخت د سبا او په وخت د ماښام کې دی حین مراد چې ده د سهار نه تر ماښامه پورې وخت مراد ده نو ما دی حین ته وکړه ځکه مې ورته چې تر ماښامه مه کوه بیا کوه سردار کونین هغه سړي ته وفرمایل چې خیر الامور اوسطها زما فتوا د حضرت عمر په قول ده تر ماښامه خبرې مه کوه بچی بیا ورسره کوه یو حین عزیزانو 45 تفسیرونه ما کتلي دا مې نچوړ راوویست یو لفظ که په دغې باندې عزیزانو تاسو زمونږ د ملک ورته ریسرچ وایي تاسو وګورئ په دې ریسرچ باندې دوی کوم ځای ته ورسېده سپوږمۍ ته ورسېده په خلا کې دوی کم حالات معلوموي لګیا دي په دې ریسرچ باندې کمپیوټر وګوره دا د ریسرچ برکت که ته د دنیا د مفادو د پاره په ټول کائنات کې ریسرچ کوي نو د مسلمان لوی ریسرچ خو په قرآن کې پکار دی که نه لوی ریسرچ اوس مسلمان به دې قوم ملک څنګه دین کې ریسرچ ته اوزګار شي تاسو په ایمان وایي چې چېرته سنډاګان په جمع شي هلته جګړه شي هلته د چیلو خیر وي تاسو اوس چیلی یې او په پاکستان کې 2 سنډاګان په جمع شي په څه بلا شي
په جګړه شي، یو وزیر اعظم دی او یو صدر صاحب، نو الله دې اوس مونږ ته خیر کړي پکې ونه چتي. دا څه ملک دی، دا څه وطن دی. ګورئ او انجام په پاکستان کې ګورئ. ما ته یو ځل اشتباه شوی وه، د قرآن کریم ترجمه ما پڑھاوله. اوس د قرآن کریم یو لفظ داسې دی چې سمندر ورته څه شي، سمندر ورته څه شي. عزیزان اوس دا الحمد نه ده، عام شی دی، تاسو ټولو ته درځي. په دې یو الحمدو کې الف، دا الف او لام چې دي، که د دې په خوند او په مزه پوه شوئ چې دا کم الف لام دي، ځکه چې الف لام په عربي ژبه کې په 4 قسمه راځي. نو دا الحمدو چې الله په د قرآن ابتدا کړې ده، دا کم الف لام؟ الف لام جنسی دي که الف لام عهدی دي؟ وایا دو نور. که دا الف لام استغراقی دي؟ وایا څلورم. وکې دې دوربین هم لګولی دی، خبره نه اوري. دا الف لام عهد ذهنی دي. دا کم الف؟ بیا د هر یو الف لام ځان ځان له ترجمه ده او ځان ځان له خاصیات. ګوره الحمد که جنسی والی نو بیا به دا معنا شي چې جنسی ثنا صفت، چې ثنا او صفت نامي، نو هغه چاله دی؟ لله. چې نامي صفت وي، والکه په دې کائنات کې د صفت کولو قابل بل څوک نشته چې دا هغه وکړي شي، بل څوک دی. عزیزانو دغسې هر یو الف لام چې دلته والی د هغې خپل خاصیت دی. نو په یو الف لام کې چې ننوځي دا لا بل خوند. ما ته یو ځلې دا اشتباه وشوه چې د قرآن کې یو لفظ راغلی دی حین، د حین نه یو زمانه او یو وخت مراد دی، لیکن د دې تفصیل نشته چې د حین نه څومره زمانه یا څومره وخت مراد. بیا زړه کې ما ته راغلی چې یاره دا اشتباه ته خو 45 تفسیره ما ورپسې کتلي، 45. او دا خو بله خبره ده. ما کله کله د طالبانو ته زه وایم چې تاسو د کتاب د کتو په تماشه نه یې پوه شئ، چې په دې تماشه پوه شئ یو ځل په دنیا کې به بله تماشه خوند درنه کړي. په دنیا کې لکه رحمان بابا وایي چې دا ستا په تماشه یم خبر شوی، نور خبر په تماشه د عالم نه یم. ستا په خوند چې خبرې منو دنیا کې لا بل خوندم چرته شته. بیا وایي چې د یار د خط و خال نښې پکې وي، زوړم سر په مطالعه د کتاب خوښ یم. کتاب کې د یار د خط و خال نښې وي،